أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون؟ وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. سورة الأعراف النهم سپارا 172 نمبر آیات. د آیاتونو مبارکو کې د یو عظیم الشان وعده ذکر دی، د خالق او د مخلوق ترمنځ یو وعده شوی ده، او دې وعدې ته عهد ازل یا عهد الست ویلی شي. الله د دې ټولو عالمونو خالق او مالک دی، ځمکه اسمان او د دې ترمنځ چې څومره څیزونه دي، دا ټول د الله مخلوق دی، د الله ملکیت دی، او د الله قانون پې چلیږي د بل چا نه. دا الله نه څوک تپوس کولو والی نشته. الله په خپل فضل کرم باندې د دې تمام عالم نظام داسې جوړ کړی دی چې د هر یو څیز د پاره یو ضابطه او قانون دی. د دغه قانون موافق چلیدونکو د پاره همیشه راحت، او خلاف ورزي کولو والا د پاره همیشه عذاب. خلاف ورزی کولو والا مجرم لا سزا ورکولو د پاره د الله ذاتی علم هم کافی دی، ځکه د الله نه هیڅ یو شی پټ نه دی، که اعمال لی، که اقوال لی، که افعال لی، بلکې په زړونو کې پټ اراده هم الله ته ښکاره دی. نو هیڅ ضرورت نو چې الله نگران مقرر کی، عمل نامی اولی کی، عملونه تللی شي، گوارا وستی شي، خو الله په خپل فضل کرم باندې دا خبر غواړي چې یو مخلوق تا تر هغې سزا ورنکړی شي تر څو چې په هغه دستاویزي ثبوت او نا قابل انکار شهادتونه راغلي نه وي، چې دی خپله د خپل جرم اقرار وکړي، ځان مستحق د سزا وګڼي، نو علی به سزا ورکی. دې وجنه هر انسان سره د هغه د هر عمل او د قول لپاره فرشتې مقرر دي، هغې لیکل کوي. ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. انسان یو قول نه کوي تا
تلفظ نہ کئی پیو خبرا مگر دسرا نگران فرشتے مقرر دی. کل صغیر و کبیر مستطر ہر ورکوٹے او لوے خبر او کار لکلی شوی دی. میدان حشر کے میزان عدل بلگی دلی وی دا انسان عمل نیک بد بپتلی شی دا چاچی دا نیکو تل درنشولا نجات بمومی دا چاچی دا گناہونو دا جرمونو تل درنشی گرفتار بشی. دا دین علاوہ دا احکم الحاکمین پا دربار کی دا ہر عمل دا پاروا شاہدان مقرر شی. بعض مجرمان با تکذیب کی نداغی لاسخ پی او نور اندامنا او زمکا او اسمان دا با پی شہادت کی. مجرم تبا دا انکار رو نپاتی کی گی اقرار بکی فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. الله پاک پدے بندہ باندے دخپل مور پلارنا دیر زیاد مہربان علی مور پلار چه دخپل اہل و عیال دا ادب او دا تعلیم خیال ساتی ناغوی خپل کور لکورنی قانون وی نو دا اغی خلاف وردی چه کئی نو بچو لسزا ورکی. و مور پلار دا شفقت او مهربانی پده اماده کئی چه دا سه انتظامو کی چه کور که دا سزا سوک مستحق نشی او بال بچتول پا یوزابتو قانون اوچلیگی. مثال پا طور بانلی ماشوم سکول تلیگی مور پلار اتا بجی زیری دا نداسه نکی چی اتا بجی دا خوب ویخ که ال سکول تزا اتا بجی نوی خی خوختی پاسی جامع بدلی کی چه اس کی خوراکس اوکی خوطر و تازه شی داغی نپس بستر آوالی کاپی کتابونا او پا مزه مزر آوال شی. دا سه نچه اتا بجه زیری ده ٹک اتا بجه پاسا بیاغا تیاری دی شی سه داغی نپس وال تا کول خوری. رب العالمین پا خپل مخلوق بانه دیر زیاد مهربان ده دا مور پلار نه دیر زیاد. نو دا اللہ کتاب صرف قانون و تعذیرات ندی یو هدایت نامه الله جوړ کړی دا قانون یې جوړ کړی دی او دا انسان د ده د پویولو لپاره انتظام کړی دی دی ورته آسان کړی دی. دنیا کې پیغمبران را لېږلي دي آسماني کتابونه هدایت دپاره را لېږلي دي بې شمېره فرشتې دې له مقرر کړي دي چې د انسان ته هدایت ورکړي ونه غلارې ته روان کړي. نو پدے نظام کی اللہ ہر یو قوم او ہر یو فرد دا غفلت دا خوب نا بیداری دا اللہ یاد ورمخ کے کئی نشانات و تدا سے جوڑ کری لی الگ فکرم بندکی نو پوئی گی چی اللہ شتا. حضرت آدم علیہ السلام اللہ پاک پیدا کر او دا آدم علیہ السلام دا شانہ اللہ پاک بچی را پیدا کر کم چے بلا واسطی دی اول اغرا پیدا شو. اللہ پاک پل دست قدرت دا آدم علیہ السلام پا شابانے خی طرف تراخ کر او دا آدم علیہ السلام بچی سپین رنگ کے را پیدا شو او پا گس طرف پا شابانے چے بیا دست قدرت راخ کر نطور رنگ کے بچی پیدا شو.
بیا د دې بچونه بچی تر قیامته چې څونه پیدا کیږي دا هم د دوی د دې شاګانو نه راووتل او میدان کې ودرېدل. د قیامت درجه پورې نو د دې ښي طرف نه چې کوم پیدا شوي دا سپین رنګ کړي وایي دا مې جنت له پیدا کړل، او د ګس طرفه چې کوم پیدا شو وایي دا مې دوزخ له پیدا کړل او پروا پې نه کومه. بیا دې ټولو ته الله پاک عقل فکر هم ورکړی دی، روح او بدن دواړه یې ورکړي دي، یوازې روح نه، روح او بدن دواړه او عقل فکر یې ورله ورکړ. حدیث مبارک کې راځي الله پاک اول د آدم علیه السلام پیدا کړ او دست قدرت یې د هغې په شا باندې راخ کړ، د هغې نه نیکان پیدا کېدونکي چې څومره وو را پیدا شو، ویدا مې جنت له پیدا کړل او د جنت کارونه به کوي. بیا دویم ځل دست قدرت په شا باندې چې راخ کړ څومره بد کردار انسانان د دوی نسل پیدا کېدونکي او ټول راووتل، وی فرمایل ویدا مې دوزخ له پیدا کړل او د دوزخ کارونه به کوي. صحابه کې یو سړی پیغمبر علیه السلام ته عرض وکړ، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې کله مخکې نه جنتی او دوزخی متعین شو بیا عمل د څه مقصد دپاره دی؟ پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې کله الله څوک جنت دپاره پیدا کوي نو د جنتیانو کار ورته حواله کوي تر دې چې د ده خاتمه په داسې کار وشي چې د جنتیانو وي، او چې کله الله دوزخ د پاره څوک پیدا کی د دوزخ کارونو کې اولګی تر دې چې خاتمه د په داسې کار وشي چې دوزخی شي. مطلب دا چې یو انسان ته معلومه نه ده چې زه کومه طبقه کې داخل یم، جنت والا کې که دوزخ والا کې، نو دې خپل ټول قوت او خپل اختیار په داسې کارونو کې خرچ کی چې هغه د جنتیانو وي، او دا امید دې ساتي چې ما به خدای جنتی کی. امام احمد رحمت الله علیه دا مضمون د ابو درداء رضی الله تعالی عنہ په روایت نقل کوي، باغې کې دا لفظ زیاتی دی چې په لومړي ځل کم خلک د آدم علیه السلام د شانه سپین رنگ کې پیدا شو ویدا جنتیان دي، دویم ځل تور رنگ کې پیدا شو ویدا دوزخیان دي. په دې روایت د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ کې دا خبر هم ده چې قیامت پورې پیدا کېدونکي اولاد آدم چې پیدا کیږي د دوی په تندي کې یو خاص قسم چمک او نو احادیثو نه معلومیږي چې اولاد آدم د آدم علیه السلام د شانه پیدا شو را اووتل، او قرآن کې من بنی آدم د بنی آدم، و اذ اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم، د بنی آدم د شان روتل، حدیث کې د آدم علیه السلام د شان راغلی دی، قرآن کې د بنی آدم د شان راغلل. تطبیق یې داسې دی چې کوم بچی بلا واسطه د آدم علیه السلام خپل زامن لونه دی هغه د آدم علیه السلام د شانه پیدا شو، بیا د هغوی د نسل نه چې نور پیدا کیږي هغه د بچو د شانه راووتل. نو په حدیث کې کټول د آدم علیه السلام د شانه ذکر شي، نو مطلب دا دی چې د آدم علیه السلام نه د هغه اولاد بیا د اولاد اولاد ترتیبوار داسې را پیدا شو. قرآن کې دا ټول ذریت آدم اولاد آدم دوی نه اقرار اغشته شوی دی چې د آدم علیه السلام بچی چې د شانه پیدا شو، نو دا صرف روحونه نو بلکې دې سره جسم همو، روح او بدن دواړو، او یوازې روح نو
زكا روح لا اولنا تر اخر پوره په یو حال وی او په حدیثو کې سپین رنگ او تور رنگ هم ذکر شوی دی او په تندی چمک هم ذکر شوی دی نو دین معلومیږي چې صرف روح بغیر د بدن نه نو کنی د روح رنگ نشته روح رنگ نه لري چې جسم سره یو ځای شي نو بیا په کې رنگونه شته اوس دا سوال چې د آدم علیه السلام نوالا د قیامت درجه پورې دا تمام بنی آدم په دې یو میدان کې ځای څنګه شو د آدم علیه السلام نه تر قیامت پورې دا په دې یو ځای کې څنګه ځای شو د یو نیکه اولاد یې که نه د یو نیکه نه او یو کور وي د نیکه د زمانې او چې 15-16 کاله تیر شي نو د هغه یو نیکه اولاد په دغه یو کور کې اډوزیږي نه بیا خواره واري شي نور کورونه جوړ کړي او دا ټول د دغه یو نیکه په شا کې پراتو ځای کړي یو پکې نو دا ټول الله پاک چې را پیدا کړي دي دا ټول یې مایکرو کړل تاسو دا فوټوسټیټ باندې غټ کاغذ وي هغه راسې راورکوټه کې خط کې فرق وي چې پکې څه پکې اقوا دې خوا شروع شو نه غټ غټ خطو ټولې راغونډ کړ یو غټه پاڼه هغې نه ورکوټې جوړ کړ ټول مضمون پکې ومقه شان تېرې هېڅ فرق هم پکې نشته مایکرو کړې دي نه حضرت آدم علیه السلام نه د قیامت پورې چې څومره انسانانو د قیو میدان کې چې ودرولي دي نو د دوی جسم د میږي میږي عمره د میږي عمره د یو یو انسان جسمو خو حسن خانی او مال غریبی دا ټوله په هغې کې ښکارېدله که په دنیا کې څوک مالدار دی هلته د مالدارۍ په شکل کې و که په دنیا کې څوک غریب دی هغه هغه ځای کې خوار شکل کې و قشته او بدرنګ غریب او مالدار په هغه ځای کې ټول آدم علیه السلام ولیدل او جسم د یو یو کس د ورکوټي میږي عمره نو دې کې څه اشکال نشته ټولې په دې میدان کې ودرولې دي او په دغه میدان کې څوک د یو بل سره داسې نږدې نږدې ولاړو چې یو ځای یو ځای او څوک پکې لرې لرې ولاړو او چې کومې په هغه میدان کې کم نارینه زنانې په دغه میدان کې داسې یو ځای ودرولې په دنیا کې به خامخا واده کېږي او چې هلته څوک د یو بل نه لرې ودرولې دا ټوله دنیا دې په زړه ستړې کړي واده به نه کېږي چې کوم سړي سره خوا کې دوه درې څلور ودرولې وي هغه دوه درې څلور ټولې به کوي او چې کوم سړی یوازې ولاړو دی به یوازې په دنیا کې و آخرت ته به داسې لاړ شي دا وعده کوم وخت کې اغشته شوې وه عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی آدم علیہ السلام چې د جنت نظمه کې تراکوس شو نو په وادی نعمان کې چې د عرفات سره دقه ځای کې دا تمام اولاد آدم دقه ځای کې پیدا شو خو چې د جنت نه دنیا ته راغې نو دقه ځای کې دا ټول بچی را پیدا شو او دا ټولو نه الله وعده واغېشته و الستو بربکم آیا زه ستاسو رب نه یم دې ټولو ورته یې بلا انت ربنا ولې نه ته زموږ رب یې اوس د ډېرو خلکو نه دا وعده ایره ده نو الله پاک پیغمبران را اورېږل هغوی وریاده کړه چې بنده ګوره تا خو خدای سره وعده کړې ده چې ته زما رب یې او زه به ستا حکمونه منم نو دې وعدې یادولو دپاره الله پاک پیغمبران را اولېږل خو په بني آدمو کې داسې خلک هم شته چې هغوی ته هغه وعده یاده ده
ذنون مصری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی ما تا دا میثاق و دا وعدا دا سیادا دا لکه چه اس اورم ما تا اللہ وی چه الستو بی ربکم زوتیم چه بلا انت ربنا اس دا سی اورم چه ما تا اس پا دیکھ وقت کی آواز راغی چه اللہ رانا تا پوس کری زوالا جواب رکم دا سی میادا دا او بعض بزرگان تردی پوری وی ما تا دا یاد دی چه کم وقت دا اقرار اغشتا مثلا خواه که سوک سوک وی دام را تا یاد دی چه سوک را سر خواه که ولارو وی اغم را تا یاد دی خدا سے افراد دیر کم دی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی چه ما تا غیر چا پیر ما حول یاد دی او ما تا یاد دی چه ما نا اللہ تا پوس کو چه الستو بی ربکو ما ما وطای چه بلا انت ربنا. نو دا وعدا دا اللہ دا معرفت دا اللہ دا وحدانیت یو تخمو او دا تمام انسانانو پا دیزرک اللہ دا تخمو رواچو بیا بدقسمت خلق اغوی دا دغی وعدین خلاف اگر زیدل او خوش قسمت پا اغی وعدہ کلک پاتیشو ان دقیت اشارہ کرده دا پیغمبر علیہ السلام چه کل مولودین یولد علی فطرت الاسلام هر بچه پا فطرت اسلامی باندې پیدا کی نو بیا مور پلار یهودی ہے کی عیسائی ہے کی نصرانی ہے کی گورا ماشوم چه پیدا شی نو پا دے خیق وقت کے ور تا بانگ ہوئی او پا گس کے ور تا قامت اوشی دغه وخت دا ماشوم پیږي چې دا تاسو ته بانګونه وایي نه هغه خو نه پیږي دی چې غټ شي نو ده ته یاد وي چې ما له غوږ کې بانګ چا ویلی و نه دی یاد وته خو د دې بانګ اثر شته دا بانګ او تکبیر چې د ماشوم په غوږ کې وویلی شي نو دی پی پوی گی نا خوچ دی غد شی نو دی ویز دا مسلمان کور که پیدا شوی و مال وقت که بانگوی لی شی دخو نو ہو ری دلی و دی ویز دا مسلمان کور که پیدا یما از ما پا وقت که بانگوی لی شوی دی دا دی بیا اثر داوی چه دا دا پزرکی دا ایمان تخم ور اچولی شوی دی نو کده تا سوک دا غیر مسلم نسبت کئی دی با پی خفکی دی زان تا مسلمان وی او دا مسلمانانو دا فرس دا که سوک بار کئی نو دی پی دیر بد گنی نو دا مسلمان چه پا ازل که کم وعده شوی دا اغا وعده باننی دا غی اثر پا دا بانشتا او دی پا دی خوشحال دی الحمدللہ ویز مسلمانی دا وعده واغشته شوی او دنیا کې یاداش د پیغمبرانو په ذریعه باندې اوشو دا څه د پاره ان تقولو یوم القیامت انا کنا عن هذا غافلین الله وی دا وعده مې درنه واغشته او په دغه وخت کې دا تمام مخلوق مې در باندې گوا کړ و اسمانه گوا شو و ځمکه گوا شوې تمام فرشتې گوا شوې چې دی انسان وعده کړی ده یا الله ستا حکمونه به منم نو خدای وی دا گواهی می در بانی مقرر کرلا ان تقولو یوم القیامت اللہ تقولو چه تاسو نوائی دا قیامت پرد انا کننا عن هذا غافلین خدای منگ ایمان سپی جندو دی ایمان نس خبرو منگ نا خبرو کتا یو معمولی خوندی اشارم را کروی تا بیا کتلوی چه سم کروی اللہ وی ما اشاریم در کردی دی کلک وعده میم دن آغشتی دی زمک آسمان می در بانی گواه کرل فرشته می در بانی گواه کرل داغی یاداش لمی پیغمبران درو لگل تو ولی نپیگی
وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ أَغَوَخِيَاتْكَ أَخَذَ رَبُّكَ تِسْتَارَبْ وَاغِشْتَلَ رَاوِي وِسْتَلْ مِنْ بَنِي آدَمَ دَبَنِي آدَمُنَا مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ دَاغِيدَ شَاگَانُنَا دَاغِي أَوْلَاد وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ او دوی شاهدان او گواهان کل پخپل زانونو باندې وی الستو بی ربکم آیز استاسو رب نیما قالو بلا دی طولو وی بلا ولینا تد منگ ربی شاهدنا منگ اقرار کرده ان تقولو یوم القیامت انا کننا عن هذا غافلین ان تقولو چه تاسو اونوائے یوم القیامت دا قیامت پر ازبانے انا کننا عن هذا غافلین چه بے شک منگ دا دی ایمان دا دی خبرونا غافلین نا خبرو خدای نو خبر چه دا اونوائے او تقولو یا دا اونوائے انما اشرک آباؤنا من قبلو بے شک شرک و کفر کرو آباؤنا زمان باباگانو زمان پلارنی کنو من قبلو مخکنا وکننا ذریتا من بعدهم من خداغی نرستو دا اغوی اولادیو داغی پا نقش قدم تلیو خدای من خنو خبر خدایوی دریاد مکلل افتحلکنا بما فعل المبطلون آیا تمنگ حلاکے بما پاغ سبانے فعل المبتلون چا مخ کے گمراہانو سکار کرو داغوی پا عمل منگنی سے وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ امدارنگ تفصیل سر بیانو منگ آیاتنا وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ او دید پارچ دوی واپس راشی سملارتا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا دے آیاتنو کی دا موسیٰ علیہ السلام دا زمانے دا یو بزرگ حال اللہ پاک بیانی مفسرین دا غنم بلعم ابن باعورا اخیده پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی دا واقعہ دے قوم تا ذکر کا بنی اسرائیل کی دیر لوے عالم عارف مشہور پیشوا جدیر اوچت درجی تر سیدلو او دا گمراہ پکند کرا پریوتو علم تے اللہ واغشت معرفت تے واغشت ایمان تے واغشت قرآن کے ردنم ذکر ندی او مشہور دادا جد دنم بلعم ابن باعورا دی او دے دا شام دا بیت المقدس سرنیز دے کنعان نمی خار کے اسے دا بنی اسرائیلی دے دا باز کتابون علم ورسرو قرآن دا صفت ذکر کرے چی اللذی آتائنا ہو آیاتنا دل منگ آیاتو نور کرو علم ورسرو فرعون غرق شو تباہ و برباد شو دا مصر علاقہ مسلمانانو تا بنی اسرائیل تا پاتے شلا اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام تا حکم کو جو قوم دے جبارین اوی سر جہادو کا موسیٰ علیہ السلام دا بنی اسرائیل لخکر تیار کر چی کل دا قوم تا پتو لگے دا چی موسیٰ علیہ السلام لخکر تیار کر او حملے لمنگ پسی رازی دا فرعونیانو دا غرکیدونم دوی خبر شوی فکر و سرشو چی دا موسیٰ علیہ السلام او دا غر مرگرو نبسنگ بچو
راجم شو بلعم ابن باعورالا ورلل حتی موسیٰ علیہ السلام دیر زور ورسره دی دیر لخکر ورسره دی کراشی نزا ملک برا نواخلی تا دعاو کا چی موسیٰ علیہ السلام دلتا نرازی بلعم ابن باعورالا اسم اعظم یادو او چی کم دعا بے کولا اب قبل دل دی مستجاب الدعواتو بلعم ابن باعورا وتو افسوس داس خبره کوي چې د یو نبی په مقابله کې مارا پورته کوي نبی سره فرشتي وي کاغه ته زه خیره وکم نو زه به تباه و برباد شم دنیا و آخرت می تباه کیږي دې خلکو ډیر منت زاری وکړل خو بلعم ابن باعورا ونه منله خلق واپس شو او سوچ فکر مشوری اکرلی وی بیگم سیب نبغیر کار نکی نو بس دس روزر و امیل اغیر اوڑو بیگم سیب تا ور پغارا کن پا خودی بشی پتا بش دا کار با پا سیب بانی که سیب مبارک تا بوی دا کار با کن اغیر بیگم شی دا زمان دو نصاب کار تا گور تماشا کن خزر آلالا او بلعم ابن باعوراتا منت زاری شورو کرل وی داستا قوم دیو چی دوی تبا کیگی و خرابی گی او تپا کیه نو داخن را دیر مجبور کناغا و توی خزا زده معامله که رخ پن رب سرا سلا مشوره کوما یه داستی اکم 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 دا دعا اجازت غوالما استخاره اکرلا استخاره منزه اکو یا سو عمل اکو پا خوب که و تویری شد چه بلکل دا کارو نکی دا موسیٰ علیہ السلام تا خیره و نکی قوم تویل چه موسیٰ علیہ السلام تا دا خیره و نزمان اکلی شویم ده قوم جبارین بلعم ابن باعوراتا سدیر اللوی تحفا داله رشوت دے ورمخ کی کو بیا بیگم سے بے پلاس بانے نور رشوت پر سید اگو پسی سو سلی ادا کار خام خا کول غواری خیر دے تو بیا رب سر بیا سلو کا بیاو کا بیاو کا دا خزی دا رضا کول دا پارا او دا مال پا محبت کی رون شو او بیا و تویلی بیا وی چیزا استخاره کوما استخاره بیا بیا و بیا سیو نیلی لیده خدیطه بس خدای رضا ده کنه چی دارت اشاره ندر کی چی سکیغا کوا نورت خدای خفاشو چی ظالمت تو ولی نپویگی بس پویشا مال دولت و تا دیر ورمخ که کلیشو او دی دا دعا دا قبل دو دا پار غرط بطر یو خاص مقام تا ولتا بیا دعا کولا نو دی پا خربان سور شو او قوم ازان سرک رازه چی ورشو دا قبل دعا غزه تا بورشو ولتا با دعا کو پا خر چی سور شده سی سزه پوری مزلو کن آخر و تا مخرا والو او خبری و تا شورو کی دا پیغمبر پا مقابله که خیرو دا پارازه حیاو که دا خوده نا دا د ګناه کار دی دا مه کوه او زه خو مخکې نه ځم خر وته ځه نور مخکې نه ځم دا هم د ده لپاره یو کافي اشاره وه چې بس پوه شه واپس شه توبه وباسه دا اوسه پوره څو قدمه دی د ګناه غشتی دی توبه ګار شه دی پوه نه شو ر خر نه کوشو اراده چې ورځو اوس د دعا دپاره چې دی ور مخکې شو لاسونه یې پورته کړه او قوم ورسره د دعا کوي وی یا الله زما دا قوم تباه و برباد کړي دی بانی دا عذاب را دی حلاک کی دی داو کی آغا کی دا موسیٰ علیہ السلام تا دعا کی قوم تا خیر کی یا پیر سے ابدات سکے تا خومنگ تا خیر کی وی زمان جب زمان قابو کی اسن دا اللہ تی ایمانم واغشتو اگر معرفت او بزرگیم تی واغشتلا
موسیٰ علیہ السلام تا دعا کی او خپل قوم تا خیرے کی دیوی اختیار میں خپل لدی تباشو وی دا جب روتلا لکد سپی پشانتے جب بہر روتلا و پسینہ باندے پرتوا وی زما دنیا میں تباشو لآخرت میں تباشو اس دتویو چل خیمہ بلعم ابن باعورا قوم توی چل در تخیم موسیٰ علیہ السلام او داغ مرگری دیر و خوش دا کور را و تلی دی بی بیانی تی نپاتی دی خوچه کل زمان دی علاقه تراشی نو تاسو پیغلی و خشتجی نکه دوله که او دا خدمت دا پاره ورمخ که سودا خرسول دا پبانه بانده ورمخ که معمولی معمولی سیزنوار که او دا خشتجی نکه دا لخکارا دا بنی اسرائیل لخکر تا ورشی اغدا دی جنکو تا ہوئے چکا بنی اسرائیل در بان اللہ اس کے خودو حیث رکاوٹ با پکی نی جسا کئی نا دے کئی رکاوٹ بنی دا مسافر دا کورن نراوتی لی دی نو که یو بنی اسرائیلی پا بدکار کے مبتلا شو دا ٹول لخکر دا موسیٰ علیہ السلام با تباو برباد شتا سو بت اخلاص شے دا چل بلعم ابن باعورا شیطان جوړ شو او دا چل اخو خلکو تا دا کافر قومونو اوسم دا طریقه دا یو مسلمان ملک چه کل وی نو مخ که پاغوی که بی ستری بی پردگی شروع کی او کل چه پا یو مسلمان قوم که بی پردگی شروع شا هر کافر چه پرازی نو دیر پا اسانه بدا مسلمان وی خدای دی مسلمانان بے پردے کینا کافر قومنا ہمیشہ دا قشیطانی چل دا بلعم ابن باعورا چل پا دی مسلمانانو کراولی مسلمانان زنانے دے سطر کی لا رکسو تے دی روزی نا بے سطر کی کی دینا بے پردے کی کی دینا او چکل زنانے بے سطر شلا او سڑو کے بدنظری پیدا شلا دا ٹول مسلمان قوم بیا خدای تباہ کی نو بلعم ابن باعورا شیطانی چل اخو او دا موسیٰ علیہ السلام لخکر چی دی علاقه ترو رسیدو او دا خشتا جی نکی اولی دلی نو پا دی قوم که دا موسیٰ علیہ السلام پا دی مرگرو که یو کس دا سرا پیدا شو جاگه دا موسیٰ علیہ السلام پا مخ که یو جنه اغیرا وستلا او موسیٰ علیہ السلام تبوی چه دام تا دا پار حرام دا وی تبوی دا حرام دا موسیٰ علیہ السلام ویل آو وی ز خدا سوی ما وی خنزستا نمانم او دا اغا چه کما ارادا وا اغا ارادا اغا خپل پورا کرلا دینا پس عذاب راغی او دا عذاب پا وجہ باندے خلق پکی مڑشو بیش میرا خلق مڑشو او دا سڑے چنو دا غنم ازمری نمو ازمری ابن شلوم نمی لکر پختو گوندے دیکھا ازمری ابن شلوم دن زنا اوشلا او داغی پا وجه پا قوم که بیا عذاب راغی بیا دا موسیٰ علیہ السلام پا مرگرو بانده چه کم عذاب راغی ناغی که یو نوجوان راغی او نیزه راواغشتلا او داغ زناکار او زناکار پا یو نیزه که دوالو پیلل ویا اللہ دا دوی پا وجه بانده عذاب راغلی دی او منگ دوی لدار صدا ورکا منگ معاف کا او دا دی سلینه چی ایمان واغشتی شو ویده تا پدیلکی او خبر وروا چلو شلا او سم وقت دی دری دو آگانی دی قبلوم دری دو آگانی او سم قبلوم نو پکار دو
چړم به دوه کړو چې الله نیم پوي شوی بنده ماجزه مانا غلطی شوی دا معافی راتو کې دا خپل ایمان او دا خپل مرتبه بیا راکا. شیطان داسې تیر است چې اړو دې طرف ته خیال نشو معافی نه غواړي. دا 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 بوډه کړشه په خزا را له وتی چې تا ته خواسم درې سواله خدای اجازه درک یو دعا خو پکې ما ته وکړه چې ما بس خدای پیغله کی او د څوارلسمې سپومې په شانتې ځلیږم پړقېږم. بوډه کړشه پې ته په دې سکې بس دی که نه یا سړی وی خو ستا ښځه یم ته به خوشحاله چې زه خشته شم د چا یم خو ستا یم. سړی تیر ایسته او بس دعا یې وکړله خدایه دا زما بوډی چې دنه دا جینیک او د څوارلسمې سپومې کې خشته کې هغې نه یو خشته پیغله مزیداره جوړه شوله ډولۍ بشنې شوله او بیا کله یو ځای کله بل ځای فلانی ځای کې میله ده د پیر صاحب بیګم هلته فلانی ځای کې ولیدی شوه فلانی ځای کې ولیدی شوله چې کوم ځای کې میلې میلې دي نو هلته کې دا رسېدلې ده. زوی راغی بابا د مور خو په شرمونو شرمونو فلانی ځای کې میله فلانی ځای کې میله ده هغه ځای کې الله ګوله جوړه ده څوک وو یو ځل خپل کور کې وا داسې بهر راووتله یو شاهزاده په اسبانه سورو چې دې ښاپېرې ته وکتل نو ډېره خشته ورته ښکاره شوه د سترګو په اشاره ورته ووی بس جوړ دام ورپسې ور روانه شوله په اسبانه سوره شوله خلکو چغې کې د بلعم ابن باعورا ښځه لاړه داړه ورسېدله هله ګوله جوړه شوله. ازوی راغی بابا دی مور خو په شرمونو شرمولو د قلی فلانی پسې لاړله های افسوس. اسویلی وشو بابا وی نو بچیا څه وکړم وی تا ته خو خدای ویلو چې درې سواله دې قبلوم وکه یو خیره وپسې چې خدای په من اسپیه کې زړه یې خوږ شو وی خدایه په من اسپیه ته جوړه کې. په شاهزاده پسې شاته ناسته وه او په من اسپیه ته جوړه شه کمه کمه شروع کړل هغه چې شاته وکته چې رستو را پسې سپی ناسته په منه را ګرولم کوي چې شاخ شو په لاس یې والا کته را پرېوتله د اسنه د روان اسنه په ځمکه را پرېوتله کمه کمه کولو کور ته بیا راورسېدله او خلکو لیدلې چې دا غفلانۍ ده د بلعم ابن باعورا بیبی ده تاوېده را تاوېده جړاوې کوله آخر کې پې د دې زوی بیا زړه سوځېده. بابا یو دوا پاتې را دوا کا چې خدای په زوړ حال کی نو مکه بوډۍ کړشه پتې نه بیا جوړه شوله هغه سپو شکل یې بدل شو درې دعاګانې وې زوی یې پې خپله بېبی بېبی کړل نور ته څه جوړ نه شو. د موسی علیه السلام غوندې جلیل القدر پیغمبر سره چې ډغره وې د نیکانو خلکو سره ډغره وې نو دا به دې علي ایمان نه به خلاص شو ښځه به دې بل پسې لاړه شي. ولو شئنا لرفعناه بها الله وی دل من علم ورکو معرفت ورکو او داغې نه پس فأتبعه الشیطان شیطان ورپسې شو فکان من الغاوین لاړه گمراه شو شیطان قابو کو. ولو شئنا لرفعناه بها که من غوستې وی دل بم نورم پورته درجه ورکړې ولکنه اخلد الی الارض ځمکې ته کته سپکو سیزونو ته کته شو د خواهشاتو تابع شو اوس که پی بار پی اچه هم پرشیگی که بار پی ناچه هم پرشیگی. نو پخپل علم پخپل فضیلت پخپل عبادت پخپل تقوا د بنده نازیگی نا حالات بدلیگی را بدلیگی. بلعم ابن باعورا یو اوچت ولی الله تعت تعت عبادت پده که انتها ترسیده لیو و خدای قطر و غردو نو پده شکر ادا کول پکار دی
غرور تکبر مل پکار. او کم چې خراب کارونه دی داغې نه پرهیز پکار دی، داغې چې کم مقدمات دی داغې نه هم پرهیز پکار دی. چې کم ځای کې د دین د خرابېدو اندېښنه قدرې وي هغه ځای ته به نه نږدې کېږي، خصوصا د مال او د بال بچ په محبت کې د بدې د کارونو نه ګورې، ځان وساته. او دریم سبق دې پکې داری چې د فسادیانو او د گمراهانو سره تعلق او د هغوی تحفه او ډالۍ ټپالۍ او دعوتونه مه قبلوه، پرهیز ترې کوه. بلعم ابن باعوره د ډالو ټپالو تباه کړه. او څلورم سبق په دې دی کړی داری چې د بې حیایۍ او د حرامکارۍ اثر او تباهی او بربادی په ټول قوم باندې راځي. نو داسې نه چې د فلاني کور بې ستره دي نو کوي به خپل کار به کوي، نه ستا ګاونډي دی ستا رشته دار دی پوه که چې دا کار مه کوه. د آیاتونو خلاف ورزي خپله هم عذاب دی، او ځان سره نور خلق هم په عذاب کې مبتلا کوي. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه اولو لپدوی باندے، پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی واتل عليهم اولو لپدوی باندے نبأ الذي خبر و حال دا اغیچا آتيناه چمنگ ورکلو اغتا آیاتنا خپل آیاتنا فانسلخ منها دے دا آیاتنا اوتا دا مار چه پت اغرزی روخ پت مار تین وطلی داغا دا تقوا او پرهیزګاری مقام داغې نه لکه د مار پټ چې اوزي دی داسې ووته او پټ په ځای پاتې شو. الذي آتیناه آیاتنا هغه بلعم ابن باعوره آتیناه آیاتنا چې موږ ورته خپل آیاتونه ورکړو فانسلخ منها دی ووته د هغې آیاتونو نه فأتبعه الشيطان ده پس شيطان لگید فكان من الغاوين نو دي شده گمراهانونا. ولو شئنا لرفعناه بها كمانگ غستوه نو دي بمانگ نورم پورتکلو پده آياتونو بنده ولكنه أخلد إلى الأرض لیکن دي زمك تخكت شو، زمك نمرات سپك خكت سيزونا رشوتون وغیرہ تخکت. واتبع هواه دے دا خواہشات تابع شو فمثله کمثل الکلب نو دا مثال پشانت دا سپیری ان تحمل علیه کچر دا بان بوج اچے یلحس نو دے پرشیگی او تترک ہو یلحس او کدے پریخو دا بوج پینا چے بیام پرشیگی ذالک مثل القوم الذین دا مثال او حال دا اغی قوم دے کذبو بی آیاتنا چے آیاتنا زمنگ تے نسبت دا دروغ کړی دی. فقصص القصص نو پست بیان کا قصه او احوال لعلهم يتفکرون شاید چې دوی سوچ او فکر کی سا مثلا القوم الذين كذبوا دیر ناکار دی حال او مثال د هغې قوم كذبوا بآياتنا چې نسبت د دروغ کړی دی زمنګ آیاتونو ته وأنفسهم كانوا يظلمون او دي پخپلو ځانونو باندې ظلم کوونکي وو. من يهد الله فهو المهتدي هغه څوک چې الله ورته هدایت وکړ نو دی به په سمه لار د هدایت وي. ومن يضلل هغه څوک چې الله بې لارې که ګمراه یې که فأولئک هم الخاسرون پس دغه کسان تاوانیان دي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.